ګلالیو کوچنیانو زما لیمې سلامونه ومنئ. نن ما تاسو ته یوه ډېره ښه کیسه راوړې ده. دا کیسه د طوطا ګلې او طوطي جان ده. دوی دوه ښایسته طوطیانو ورور او خور. نو بیبو او لالی هم دلته ناست دي. کیسې ته یې غوږ نیولی دی. تاسې هم ارام غلي کښېنئ، خبرې مه کوئ چې تاسو ته کیسه وکړم. ښه، دغه دوه طوطیانو به هر وخت په شور ماشور خبرې کولې او پلار به یې خبرو ته نه پرېښوي چې غوږ ونیسي. ښه، پلار به همیشه دوی ته ویله چې ارام کښېنئ، غلي کښېنئ. خو دوی د پلار خبرې نه اورېدې. یو ورځ مور ورته ویل چې ګلاليانو بچیانو، کله چې تاسې خبرې کوئ نو هېڅوک بل شی نسي اورېدلی، بس ایله ستاسو چغې واوري. خو دوی به بیا هم هره ورځ د خبرونو پر وخت په زوره زوره باندې خپلې لوبې کولې. پلار به یې وزر پر غوږ ونیوی چې خپرونه واوري، خو بیا به یې هم نسوای کولی. بیبو وایي دوی په زوره خبرې کولې. و داسې شوق طوطیانو، ښه په زوره یې خبرې کولې، ارام نه کښېنستل. یوه ورځ په ټلویزیون کې د یو ډېر ښه فلم اعلان وسو. د دوی دا کارتوني فلم ډېر خوښ و. دا د طوطیانو د پاچا کیسه وه. طوطا ګل او طوطي جان ټوله ورځ ټلویزیون ته ناست و. هر ساعت به یې له موره پوښتنه کوله، د طوطي پاچا کیسه کله راځي؟ د طوطي پاچا کیسه کله راځي؟ اوس راځي؟ مور به ویل لا وخت پاته دی، لا وخت پاته دی. ښه، ماښام سو. لالی څه وایي؟ وایي لکه زموږ د للو کیسه، و لکه زموږ د للو کیسه. داسې ورته ناست و. ښه، خیر ماښام سو، د کیسې وخت راغی. بس طوطا ګل او طوطي خان ټلویزیون ته کښېنستله او د طوطي د پاچا کیسه پیل سوه. دوی ښه په خوند ورته غوږ نیولی و ناستو. په دې وخت کې د دوی د کور د کور دروازه وټکېده. ټک ټک ټک. وی څوک راله؟ دا دروازه څوک ټکوي؟ پوهېږې څوک و؟ د دوی ترور د خپل کوچني بچي سره راله، خاله یې راله. ښه، بچی یې په سره چغه و، په لوړ اواز یې ژړل ژړل ژړل. طوطا ګل او طوطي خان حیران و چې څه وکړي. دوی مور ته اشاره کړه چې دا غلی که. خو مور یې د ترور سره په خبرو اخته وه. ښه، په دواړو وزرونو یې خبرې کولې او د خاله زوی یې په لوړ غږ باندې ژړل. طوطا ګل او طوطي خان ټلویزیون ته نږدې کښېنستول. دوی هم لکه بابا پر غوږو یې لاس ونیوی. ښه، خو بیا هم دوی نسوای کولی چې خپله خپرونه واوري، خپل فلم وګوري. دوی هغه شپه پوه سوه چې دا څومره بده خبره ده چې یو څوک غواړي یا خبرونه یا بل څه واوري او یا یې وګوري او تاسو په لوړ غږ باندې خبرې کوئ. سبا چې د دوی پلار خبرونه کتل نو دوی دواړه غلي ناستو. پلار یې یو دوه واره دوی ته داسې وکتل چې دا څنګه ارام ناست دي. ښه، چې خبرونه خلاص ول نو پلار یې وویل بچیانو آفرین شابس، تاسو نن یوه خبره مو نه کړه، یو بڼ مو ونه وه. کوچنیانو ویل بابا توبه توبه، پرون ترور زوی راغلی و، دونه یې وژړل چې موږ هېڅ کیسه نسوای اورېدلی. پلار یې وویله چې خو کوچنی دی نه پوهېږې. شابس، تاسو خو هوښیاران یاست او شکر چې په خبره باندې پوه سوئ. نو له هغې ورځې نه کله چې به لویانو یا ټلویزیون کتئ یا به دوی ته ویل چې خبرې مه کوئ، غلي کښېنئ، دوی به د مشرانو په خوله کول او ارام به ناست و. نو ګرانو کوچنیانو، تاسو هم د مشرانو خبرې ته غوږ نیسئ. که یو څوک درته وایي چې ارام کښېنه نو تاسې خبره واورئ. ښه، او للو للو زه نن چا ته وایم؟ طوطا ګلې او طوطي خان ته یې وایم. تاسو ټولو کوچنیانو ته یې وایم، دغه دوو ته یې وایم. ښه، نو ارام کښېنئ، غوږ ونیسئ. للو للو للو، خوب دې درسي تر لیمو، ارامه ناسته تاسو زده کړئ، چې مشر وایي هغه وکړئ، بې ځایه چغې تاسو مه کړئ، دا خبرې تاسو زده کړئ. للو للو للو، خوب دې درسي تر لیمو.